علیکم ورحمت الله وبرکاتو. دا د مشتره در سره نستی زه د نن پوښتنه که چې دا نن سبو زمونی په باره پرې چې دا نن سبو زمونه شه خوانده کو یا د توسه په ظهر شه د توسه که ما ظهر و تیر شوی و یغی خوانده رویه ککا دا نن سبو زمونه شه چې دا کم نن سبو حالات دغه خوان کو د توسه د ظهر جنې تو خوان امید خوله شون حالت شا مز در رحم کرده مولینا هم پوا پاشه در خواندو یک سالا نن صاحب دا آویز جنیز که ندی موبایلینا ایسخ کردی دی آداک شاید سخان استادا چه ویرسه وکلی تا دو پی تلیفونه والا پندوی توزیتی باید چای ناپریز دی آرخان رو والس ولو میستا چې دوا کسا ولمونه وداره دل بیام پسر الورتالو لاوا پسینو مالو لاوا چې 15 شپیش خو ویز غوټ زونو ورتالو لاوا اچھا دانن صاحبو خلق نه ده خالی په اثر ګروړی ده په سپین اثر کې نور یاد سنه ده خالی یو موبایل ځغاوي یو جومتا اکسره ورکو یا سره مشداده په ځان دلینا چې یې سری دې څه شي هیڅ سره لګاري وسوله بس